ما لیدلې امریکا کې دي ښارونه چې وریځو ته رسي مکانونه ما لیدلې تاج محل غوټۍ د ګلو د دلي ښکلي کورونه د مغولو خو چې ووینم د خپلو خټو کور رانه هېر شي محلونه خشته نور دا نری تنګې کوڅې زموږ د کلي ورته هیڅ د یورپ ښارونه ښکلي چې خړمخې رور پښتون سینې نه درشي درنه هېر به ټول ښایست د بحرونه شکر خدای چې پیدا دی د دې قام کړم د دې قام د نر وجود دی یو اندام کړم ای زارېږه د پښتون د لوی زړګي چې دوستي دښمني کاندي تر مرګي او زما خدای د جنت نه بشم ستون که کنزل پکې ونرم د پښتون ډېر ښه ډېر ډېر ښه ډېر ښه اسې راغلم پکې پرېوتمه بخته او که هر څو ترې در په در په هېوادو یم که هر څو ترې در په در په هېوادو یم پښتونخوا لرم د سرو ګلونو لخت ویل اوښکې قطرې باران ګرځي بیا اوښکې قطرې باران ګرځي بیا د زړه په دشته کې جانان ګرځي بیا او صبر کولی نشم صبر کولی نشم ټوټې مې دا خپل ځان ګرځي بیا او عقله د هوش پردې د ټولې کړنن جنون مې مست پاس په اسمان ګرځي بیا او ژوند لیونتوب کې راته غاړه راکړه شړو کندور کې پیران ګرځي بیا او ویښلا اوده په کټ پراته دي خود به وطن سری ګریوان ګرځي بیا او د وطن باده راته ووایه حل ستا نسیم ستوري پریشان ګرځي بیا ډېر اعلی د ماما خو به ته زه یو شعر ووایم او چې زما ډېر خوښ شوی دی ماما وایي قوم ملت خو کلتوري د اصطلاح چیرې نه دی نژادي ملت پیدا او په نژاد که ملتونه جوړېدلې اوس به وی یو لوی ملت د اریانا یا به واړه انسانان وی سره ورونه چې بچي دي د آدم او د هوا وی زه د هغې لار زه د هغې د سترګو تور وم زه به د هغې په سینه تلو ده نسکور وم اوس ښکته د مزار قانو ته ګورم خاورو کې پرته ده چې زه د زړه هلال وم هغه لال مې خاورې شو چې زه یې وړوکې لال وم لاړم اسمان ته ما وی ای د جهان مور سپومې زور د مرګي زیات دی که دی زیار د مینې زور سپومې اوري په لحد که څوک د سوي زړګي سوچ پومې موټې خاورې څنګه پټ د حسن یو جهان کې یو پوکې د بعد دا چمن څنګه بیابان کې خوله مې نه جوړېږي چې ظالم ویم رحمان ته مرګ چې د جهان بادشاه کړم سو ویم ځان ته ولې دروازه د علم لر نه شو انسان ته سیال یې د ځان سله کړم چې زه د خاورو سیال وم دې ګورې دې کې ډېر لوی دغه پروت دی سیال یې د ځان سله کړم چې زه د خاورو سیال وم او هغه لار مې خاورې شو چې زه وړوکی وایي سله کړې راته خبرې سپورې سله کړې راته خبرې سپورې او که هر څو یم ملنګ زړه دی راپورې او ملنګي به چاته ټوکې بوکې ښکاري تشي نه دي د اسراره جامې تورې نو خوشحال بابا وایي چې پښتانه په عقل پوهه څه ناقص دي کوټې دي بعض دوستانو مخکې مې ویلي کوټې سپي د قصابانو د جوس دي او پاچاهي د مغول په ټنګو بایله د مغولو منصوبونو په هوس دي او اوښ د باره سې ډک ورته راغلی په ولجه د اوښ د غاړې د جرس دي او د نفرین لایقې واړه څړبني دي له اوله بیا دا نور ورپسې بس دي او له دې بابا ویل ډېر وشو خوشحاله بس دی نور همدومره ویل بس دي ما ګل درته نیولی دی د مینې په دستور ته ما ته هېڅ نه ګورې لا په سترګه د مزدور نه زه د تا مریی یم او نه ته زما بادار به هیڅ سپکې سپورې وروې د خپل غرور هوا چې شي په لاس کې د غرور د ظالمانو
هوا چې شي په لاس کې د غرور د ظالمانو بېوزلو ته به هر څوک وي ولاړ لکه تربور ځان وژنو بریدونو کړه پښتون مینه ویجاړه ځان وژنو بریدونو کړه پښتون مینه ویجاړه نړۍ ناسته په سوچ د پر ټغر لاندې ترور زرغونه به بیدیا شي د ریدیو د ګلونو وږمې چې راخورۍ شي د سپرلیو د سرور ګوګل کې به دننه د زړګي د سرو سکروټو ګوګل کې به دننه د زړګي د سرو سکروټو اورونه به ایرې شي د ګل وږمو په ظهور د مینې په ورشو کې کساره ده او ککلی د مینې په ورشو کې کساره ده او ککلی معین لره ښکاره شي ګل مخونه سپینه سور درغنه د اوګرې د طالبانو تشه مشه درغنه د اوګرې د طالبانو تشه مشه چې ګیره د ملا مې هم فاران ګڼي هم تور سارا به ته کشنه شي که یو ځل مجنون مخې له بریده د ځان وژنو نه ځان وژغوري په کور ساقي زر شوه وایه په سخا کې د څه ورکړل ساقي زر شوه وایه په سخا کې د څه ورکړل شستا په سخاستونکي مبارز صافی رنځور ګرانو ورونو درته وایم په داشان په احوال د پښتنو لیکم داستان پښتانه در پیژنه ما حسرنګ خصوصیاتو کې بدل دي له جهان اول دا چې له ازله جنگیالي دي مال سپاک نو اسکړند د سیدغه اول دا چې له ازله جنگیالي دي په جګړو کې توریالي دي زمریان دوهم دا چې په غیرت له سره تیر دي مشهور دي په غیرت او په ایمان او میلمستیا کې اول نمرولې میلمپاله میلمدوست دي میزبان د وطن سره یمینه ازلی ده د وطن په مینه مستی باتوران او تل تاریخ د پخو کارنامو ډک دی هر بچی د وطن نه دی قربان خسپېڅلي خلک تل پکې تیر شوي او یو خو نه دی په صلحاو اتلان سل افسوسه چې پیسې کمزوري ده دا خبره څو ځل کړې پاچا خان او زکه وایم د پیسو د ټینګي نه دي خو شلډزي ته ټینګيږي په میدان او هم افسوس چې په خصلت کې غلامان دي په جذباتو کې دوی لوړ لکه شاهان او لکه خانان او د خپل ځان او د اولاد نه تل تیر شوي خو ټنګو باندې خرڅ کړي خپل ځان او د دولت او پاچاهي فکر کې نه دي نه خبر دي له سیاست او د جهان او پاچاهي د پردو په لمسون بایلا د پاچاهي د پردو په لمسون بایلا د واړو منصب دی پارمان مطلب دا دی چې وړو منصبونو په سیګرځي او غټي کیسې پرې خو دي کنه دا خوشحال خان هم په دې حساب باندې یو شی لیکلی دی نو یو څه هغه مې په ذهن کې او څنګه چل معامله کې د دنیا نه خبر دي په پیسو باندې ورکړی وجدان او چې خبري شنو غټي وایي ته به وایي چې همدوی دی پاس اسمان او سکورور ته د دشمن په سترګه ګوري چاپلوسۍ کې د پردیو غلامان خپلوانو سولفت نه لري کله تر زامنو ته تلوای تربوران او د خپل ورور پورې غیرت ورزي هرڅه کې د پردو ساتل پلار دی روان او د خپلوانو په هر کار کې د خپلوانو نه په هر کار کې شرمېږي د پردو سره هر کار کې دی آیان او د پردو لپاره خپل کې سوجني زما د سترګې صحیح وسنینی لکه نه په دې خاطر د خپل د ورادو لپاره خپل سترګې مې کمزوري شوي د پردو لپاره خپل کې سوجني جاسوسي کړي دوی د نورو جاسوسان او د پیسې په مقابل کې سټیټ کړي د سکورور په وژلو کې نران د خپل ورور سره په چل هنر اخته دي د پردو په وړاندې تل دي صادقان هم د سبسي وګو دی بس هم دغه نه بس دی